استغفار دا په دا ټولو الفاظو کې را نقل دی. په هر یو چې درته اسانه نو الله رب العزت دې موږ تاسو ټولو ته وسع او توفیق د وینا راکړي. د موږ تاسو لپاره استغفار لازم او ملزم دی. خدای ناکرده کنی غر کیږو، کنی خدای ناکرده الله دې نه کوي، الله دې نه کوي جهنم کندې ته به ورسیږو، پکې لویږو. د الله بندګانو لږ به د خپلو ګریوانو کې هم سر ورټیټ کړو چې څومره د عیبونو ډک یو. په دینداره کې کتل پکار دي. په رښتیا د مسلمان په نظر باندې د خپل آخرت او د خپل د الله د حساب او د کتاب د قانون د ایښودلو په حساب او کتاب باندې الله قانون ټاکلی دی. دا نه وایم چې الله غفور رحیم نه دی. کم استغفار، کمې صیغې او کم الفاظ. اول استغفر الله واتوب الیه، دا رنګ وایست استغفر الله واتوب الیه، استغفر الله واتوب الیه. دا الله پاکه بخښه غواړم او توبه وباسم الله ته. دوم ثانیا استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. دغه دوم استغفار یو ځل زه تاسو ته بیا وایم. الحي الذي توري استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. ثالثا دریم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. دغه دوم او دریم استغفار په دا ځای کې فرق سره لري. دریم اوس بیا درته وایم. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. رابعا سلام رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم. رب اغفر لي وتب علي انك انت التواب الرحيم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک بد استغفار ډیر زیات وایي. خامسا پنځم اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الاعلى. په آخر کې د زندگی نبی علیہ السلام دا استغفار د پاک رب غوښتي دي. اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الاعلى. اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الاعلى. سادسا شپږم اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي انك انت التواب الرحيم. شپږم اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي انك انت التواب الرحيم. سابعا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. سابعا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. پامربانی کوي. سامینا اتم اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. کوم چې مخکې وم دا نه موږ ووایي دا د مجلس د کفارې دعا هم ده. اتم اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. نهم اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. 10 لسم اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي خطيئي وعمدي وهزلي وجدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير.